سیاست سره د شوق شته کنه بالکل سیاست خو زما زړه عمران خان دی او څنګه چې ما ویل چې د 97 نه زمونږ ټیم په وجود کې یانګستار راغی نو زه به په سیاست هم د دغه ځینه شروع وکړم چې کله عمران خان ورلډ کپ د 92 ورلډ کپ هغه وګټو نو یو هوا راوالوته او یو هوا په پاکستان کې تیره شوه او هغه د هر ځوان په زړه باندې ولګېده نو په هغه کې زم شامل وم دغه هوا زمونږ په زړه باندې ولګېده نو هغه د کرکټ مینه که شروع ده زمونږ نو د عمران خان نه ده او د عمران خان سره سیاسي مینه هم زمونږ زړه دی نو فیوریټ مې په سیاستدانانو کې چې کوم دی عمران خان دی او د عمران خان سپایي ځان ګڼم او د عمران خان سره په هر میدان کې چې کوم دی اوګه پوګه ولاړ دی ډیره زیاته مننه شکریا ډیره ډیره مننه ستاسو هم د راتګ ډیره مهرباني چې مالم ټیم راکو او ستاسو زما انټرویو وکړه ډیره ډیره مننه ثانک یو سو مچ شکریا